السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو بخیر او دا نن چې دی دا د آفټر افیکټس دویم ویډیو ده، دویم کلاس دی. په دې کې به موږ لږ نور څه یو بیسیک یو څو شیونه سټډي کوو. تیر لیسن کې موږ انټروډکشن ویلیو او صرف موږ انټرفیس ویلیو چې د دې آفټر افیکټس انټرفیس څه دی، د کې کم پینلز دي، کم پکې آپشنز دي، موږ سره پروجیکټ په څنګه کولاو او پروجیکټ په څنګه جوړو. نننۍ ویډیو کې موږ هغې نه لږ زیات ډیټیل کې بزو. یو څو سوالونه ملګرو کړي لاست ویډیو باندې چې سیسټم ریکوایرمنټ څه دی او د لکم ټایپ کنفیګریشن پکار دی وغیره وغیره. نو اولنۍ خبره خو دا ده یاره چې آفټر افیکټس چې دی که نه هغه لږ غونته کې هیوي دی. دی له به ظاهره تاسو سره بیسیک کمپیوټر که تاسو یوز کوئ، بیسیک سپیک یوز کوئ، نو هغې باندې خو به کار وچلي. خو که تاسو بیا مخکې نور پکې ایډوانس لیول ته ځئ، لکه کیمرې انیمیشن کوئ، پکې 3D پکې کوئ فار ایگزامپل، نو هغې کې ظاهره دا هغه به لږ تاسو باندې شی سلو کېږي. زما خپل چې دی که نه هغه ایډوایس تاسو ته دا دی چې که تاسو اوس شروع کوئ، اوس یې زده کوئ آفټر افیکټس، نو بیسیک کمپیوټر باندې هم چلولی شئ، بیسیک کنفیګریشن باندې هم چلولی شئ. تاسو زده کوئ، اول شی زده کوئ، کار زده کوئ، بیا هغې نه پس که تاسو نور هارډویر پکې اډ کوئ خپل کمپیوټر کې، نو هغه اډ کولی شئ. خو اولنۍ زده کولو لپاره دونه خرچه په کمپیوټر باندې صفا خبره ده نه ده پکار. as long as چې تاسو له کار درځي، تاسو شی زده کوئ، نو بیا پکې ستاسو وروسته کلاینټس جوړ شي، ستاسو وروسته نور بزنس پکې کولی شئ، نو بیا سړی پکې انویسټمنټ وکړي. خو اولنی کار دا دی چې څه تاسو سره کمپیوټر وي، څه کنفیګریشن وي، لیپټاپ وي که ډیسکټاپ وي، هغه بس یوز کوئ یاره. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې نوی کمپوزیشن به موږ څنګه اخلو په آفټر افیکټس کې. نوی کمپوزیشن به موږ داسې اخلو چې تاسو خو یا برتلی شئ، دلته نیو کمپوزیشن ته لاړ شئ، نیو کمپوزیشن ته، او یا دلته چې کوم تاسو په دې مین کمپوزیشن وینډو کې دا کوم آیکون دی، دې باندې هم تاسو کلیک کولی شئ. ټیک ده. او لاست ویډیو کې ما هم دا ویلیو چې کمپوزیشن نیم بای ډیفالټ چې دی هغه کامپ 1 په آفټر افیکټس کې، خو تاسو ورله هر څه ورکولی شئ چې تاسو خوښوئ. زه به هم کامپ 2 به کېدم. ټیک شو. پریسیټ چې دی دا چې په کوم سکرین باندې تاسو دا خپل کمپوزیشن چلول غواړئ. نارملی نن سبا ټول هم HDTV باندې 1080p باندې خلک کوي، نو 1080 به زه واخلم 1920 by 1080. ټیک شو. فریم ریټ تاسو سره 24 اخلئ، 25 اخلئ، 29 اخلئ، ستاسو خپله مرضي ده. ریزولوشن چې دی دا داسې شی دی چې بیسیکلی چې تاسو کم ریزولوشن باندې د خپل انیمیشن د خپل کمپوزیشن ټرای کول غواړئ. دا فاینل ریزولوشن بس تاسو نه. فاینل ریزولوشن الریډي تاسو دلته ویلی دي چې 1920 by 1080 وي. دا ریزولوشن صرف دا دی چې تاسو په دې سکرین باندې کم ریزولوشن غواړئ. نو که تاسو سره کمپیوټر سلو یا کمپیوټر تاسو سره دونه تکړه نه، نو زما ایډوایس تاسو دا دی چې یا په هاف یا په تھرډ باندې چلوئ. هغې کې به دا چې تاسو په نه کمپیوټر باندې دونه په پروسیسر باندې به بوج راځي او تاسو پکې خپل هغه انیمیشن هم کریټ کولی شئ. ټیک ده. که تاسو پوره ډیټیلز غواړئ چې کوم هارډویر سپورټډ دی د اډوب د طرف نه، نو دا چې کوم لینک راغو دی کې دلته تاسو لاړ شئ، د اډوب په ویب سایټ باندې وګورئ چې هغوی کوم پروسیسر یې کوم ګرافکس کارډ سپورټ کوي وغیره وغیره. دا لینک به زه په ډسکرپشن کې هم ورکوم، تاسو هلته نه هم کتلی شئ. ټیک ده. نو زه به دې دپاره به زه فل واخلم، خو ما چې څنګه وویل که نه تاسو یا هاف یا تھرډ یا کوارټر اخیستی شي ډیپینډینګ آن چې تاسو سره څنګه کمپیوټر سپیکس دي. سټارټ ټایم موږ همیشه نه 0 ساتو. ډیوریشن چې دی که اندازې 15 سیکنډه ساتم په دې کې، او بیکګراؤنډ کلر زه به هم تور واخلم. ټیک شو. دا اوکې کو. اوس چې دلته موږ رالو، موږ کمپوزیشن جوړ کو، نو ظاهره د موږ ته څه آبجیکټس راوستل دي، څه موږ ته څه نور څه آیټمز راوستل دي چې هغه موږ انیمیټ. نو هغه به څنګه کوو؟ دلته چې کوم تاسو سره دا پروجیکټ وینډو ده، پروجیکټ پینل دی، دلته تاسو راشي یا خو دلته فایل ته تاسو راتلی شي. ټیک ده. او که فایل ته نه راځئ، نو آسان کار دا دی چې دلته ډبل کلیک کوئ
او دا به تاسو دا براوزر وینډو کولاو کی براوزر وینډو کې به تاسو چې کوم ځای کې تاسو سره خپل آبجیکټ یا ګرافیکس وغیرہ وغیرہ هغه تاسو دلته راوستئ شي یا ویډیو فایل تاسو سره یا آډیو فایل یا نور څه هغه تاسو دلته راوستئ شي ټیک ده زه به یو پکې دا واخلم او یو به زه پکې بل فوټبال راولم ټیک شو نو اوس ما سره چې دی که دا دوه فوټبال ایمیجز شول دا اوس ما راواخیستل خو دا لا په پروجیکټ کې نه دي اکچوال ما پروجیکټ ته د کمپوزیشن ته ما لا نه راوستي دلته پروجیکټ پینل کې چې دی دا یو قسم له ستاسو یو کنټینر دی ستاسو سره یو فولډر دی یو بیگ دی چې هغې کې تاسو هر څه خپل فایلونه اچولی دي ټیک شو دا لا موږ یوز کړي نه دي نو دې نه موږ یو راغیستی شو او یو موږ یوز کولی شو بیا او به څنګه کوو یا خو اسانه طریقه دا ده چې تاسو دلته راشئ دې باندې کلیک کوئ دا یو ایمیج چې دی دا به زه لاندې دلته ډریګ کړم دې ټایم لاین ته ټیک شو نو دا دلته راغو او دلته په منځ کې راغو دا بل دا هم کولی شي چې تاسو دلته نه ډریګ کړئ او دلته ډراپ کړئ هغه هم کولی شئ ټیک ده چې دلته کوم لاندې راولئ تاسو په ټایم لاین باندې دلته چې کوم ډراپ کوئ هغه ایمیج به همیشه د کمپوزیشن په سنټر کې وي د سکرین په سنټر کې به تاسو سره راځي اوس که تاسو دلته نه یو راواغیستلو او دلته هم ډراپ کو نو ظاهره د هغه په دې کارنر کې راځي خو که تاسو دلته لاندې ډراپ کوئ په دې ټایم لاین پینل باندې نو هغه ایمیج یا هغه آبجیکټ به همیشه په د سکرین په منځ کې راځي زه به یو دا هم واخلم خو ورګه دا نه اخلو ورګه په دې باندې اول کار کوو اوس دلته چې تاسو رالئ نو دې کې په ټایم لاین کې ظاهره تاسو سره دا ډېر زیات آپشنز دي تاسو پکې کتلی شئ ټیک ده موږ به په دې ننني لیسن کې یو څو ډسکس کوو ټول به نه ډسکس کوو ځکه چې هغه بیا ډېر اډوانس لیول ته ځي نو ټول ناول چې تاسو دی خو وګورئ دلته دا یو د سترګې نشان دی دې مطلب دا چې دا آیټم چې دی تاسو سره دا تاسو ویزیبل غواړئ او که نه غواړئ دا تاسو آف کولی هم شئ آف یې کوئ نو هغه شی غایب شو آن یې کوئ نو هغه بیا ویزیبل شو ټیک ده که تاسو سره ویډیو فایل یا آډیو وي نو هغې کې ساوند وي نو هغه ساوند هم تاسو انیبل ډسیبل کولی شئ ټیک ده نور هم پکې دغه دي لاک کولی هم شئ فار ایگزامپل تاسو 2-3 لیئرز باندې یا 2-3 آبجیکټس باندې کار کوئ نو تاسو پکې یو لاک کولی هم شئ یا نور ډېر پکې لاک کولی هم شئ لاک کولی مطلب دا چې دا اوس تاسو دې ځای نه نشئ خوځولی خپل پوزیشن نه نور که ستاسو پې داسې څه افیکټس لګولي یا پې ستاسو سایز هم ورله اسکیل هم چینج کړی ورله یا روټیشن هم چینج کړی وغیره وغیره هغه به د لاک د وجې بیا نه کېږي ټیک ده ښه نو دا شولو او اوس چې تاسو دې باندې کلیک کوئ په دې ایرو باندې نو دا به تاسو سره یو نور یو څو پراپرټیز دا تاسو سره شو کړي ټرانسفارم والا ټرانسفارم څه شی دی ټرانسفارم کې تاسو مختلف شیونه کولی شئ په دې کې په دې ویډیو کې موږ صرف دا لاندینی څلور به ګورو اوپاسټي روټیشن سکیل او پوزیشن ټیک ده انکر پوینټ به موږ بیا په وروستنۍ ویډیوز کې ګورو پوزیشن څه دی پوزیشن دا دی چې دا تاسو په ټایم لاین اوس وګورئ دا په 0 سیکنډ باندې پروت دی ټیک ده نو که دا زه لږ دې خوا کومه ټیک شو دا به زه دلته کېدم نو دا په 0 سیکنډز باندې دا پوزیشن د دې دا دی which is 204 او 264 ټیک شو نو دې کې دا تاسو اوس په دې باندې دا انیمیشن به تاسو څنګه لګوئ انیمیشن به تاسو داسې لګوئ چې سټاپ واچ چې دی دې باندې به کلیک کوئ نو دلته به تاسو سره کی فریم به راشي کی فریم څه شی دی هغه دا یو دلته چې تاسو ته دا ډایمنډ غونډه کې دا شیپ ښکاري دا یو کی فریم دی مطلب چې په دې پوزیشن باندې چې دا آبجیکټ کله دلته وي نو دې باندې څه انیمیشن شوی دی انیمیشن په څه شوی دی چې دا پوزیشن د دې دا دی اوس که زه یو سیکنډ مخکې لاړ شم ټیک شو نو دلته زه د دې پوزیشن چینج کولی شم هغه به څنګه چینج کوم هغه به سمپلی تاسو دې خوا به ونیسئ او دا به ډریګ کړئ ټیک شو داسې کولی شئ که دا نه کوئ او که صرف په دې ویلیوز باندې دغه کوئ چینج کوئ د دې نه نو دا هم کولی شئ دلته تاسو راشئ او یا لیفټ یا رایټ ته دا ماوس ډریګ کړئ نو هغه ستاسو اتوماټیکلی دا نمبرز چینج کیږي او ستاسو پوزیشن وایز چینج کیږي اولنی چې دا هغه ایکس اکسس دی او د دویمه وای اکسس ده ټیک ده نو دا چې تاسو دې خوا لاندې ډریګ کوئ دا اوس ما ماوس نیولی دی او زه دې خوا ډریګ کوم نو دا موږ سره چینج شولو داسې ټیک شو که موږ ایکس اکسس باندې کوو
نو دا د خو نیسي او د خو راولي نو په 1 سیکنډ کې دا ګوري تاسو سره اتوماتیکلی هغه یو بل کی فریم راغو کی فریم ولې راغو ځکه چې موږ الریډي ټاګل دا سټاپ واچ دی هغه انیبل کړی دی ٹھیک شو ها اوس په دې باندې موږ بل افیکټ هم د دې پراپرټي هم چینج کولای شو هغه څه چینج کولای شو هغه دا سکیل نو سکیل چې دی کنه موږ سره دا تاسو په دې باندې چینج کولای شي او دا که تاسو ګورئ نو دا دواړه لینک دي ټیک شو کنه لینک داسې دي چې یو چینج کړي نو بل به هم چینج کیږي هغه څنګه راشي چې وګورو دا که زه داسې انلینک کړم او دا زه یو چینج کوم په ایکس اکسس باندې ټیک شو نو دا داسې چینج شي واپس یې 100 ته راولم ټیک دا اوس که دا وای پوزیشن باندې چینج کوم نو دا به داسې به راځي ٹھیک ده دا تاسو کولای شئ خو زما په خپل زه داسې غواړم چې دا دواړه لینک کړي چې یو ویلیو چینج کړي نو دویمه هم ورسره پروپورشنلی هغه چینج کیږي دلته به زه داسې چلو کوم چې دا به زه واپس دلته راولم او زه به چلو کوم چې په دې باندې به د ویلیو به چې دی دا به 0 کوم ټیک شو اوس دا تاسو سره نه ښکاري دا شی دا آبجیکټ خو دا دلته دی ځکه چې د دې ویلیو موږ 0 کړی ده اوس تاسو په 1 سیکنډ باندې راشي دلته او 1 سیکنډ ته به دا زه واپس 100 ته راولم ټیک شو نو اوس چې موږ واپس راشو او دا موږ پلی کو نو دا به داسې انیمیشن ښکاري ټیک شو نو د دې ځای کې 0 وه او چې راتله 1 سیکنډ ته نو 1 سیکنډ باندې دا 100 شوې وه ټیک شو بل موږ څه کولی شو چې دا چې دی که نه موږ دې باندې روټیشن هم لګولی شو روټیشن به څنګه لګو 0 ته لاړ شئ او د دې روټیشن آن کړئ ټیک شو دلته کی فریم راغو او زه وایم چې په یو سیکنډ باندې چې دی که نه دا ټول یو 360 ډیګري روټیشن وخوري نو هغه به څنګه کوو چې دلته به چې دی که نه دا تاسو ډیګریز دي او دا ستاسو نمبر اف روټیشنز دي دا به زه نمبر اف روټیشنز به 1 کوم مطلب چې دا 360 ډیګریز دا به روټیټ کیږي نو دا راځي چې وګورو چې دا اوس موږ پلی کو ګورئ 360 یو سایکل دی واخیستو په 1 سیکنډ پورې ټیک شو بل پکې موږ دا کولی شو چې موږ پکې اوپاسټي چینج کولی شو دی هغه به څنګه کوو دی خو واپس راشئ او اوپاسټي چې دی که نه دا به زه فلحال په ډیفالټ باندې 100 ده دا به زه 0 کوم او چې موږ 1 سیکنډ ته رسو نو دا به زه 100 کوم چې دا ویلیو چینج کوي اتوماتیکلی الته کی فریم ولګي ټیک ده خو زه اوس داسې کول غواړم چې دا مخکې هم بوزم نو دلته به دا ویلیوز میکسیمم وي دا چې 2 سیکنډز زه بوزم نو زه وایم چې دا واپس هماغه شانتي چې کله په سټارټ کې مطلب چې یو قسم له 0 شي دلته مینیمم دلته میکسیمم او دلته بیا مینیمم شي ټیک ده هغه به څنګه کوو نو راځئ چې دا ټاګل الریډي موږ کړی دی نو د دې موږ دا ایکس اکسس به موږ نورم دغه کو دا به موږ د خوا به بوزو ټیک ده او نه دا خو ځان تر پوینټ کوم سوري د دې موږ پوزیشن به موږ د خوا کو ټیک شو دونه به صحیح نو اتوماتیکلی دلته به دا کی فریم راغو همدغه شانتي شی به موږ دغه سره وکړو د سکیل سره وکړو او سکیل به موږ دلته 0 کو او روټیشن به چې دی که نه د دې به موږ دلته 2 کو او اوپاسټي به موږ واپس 0 کو ټیک شو نو دا به اوس داسې قسم ته لګي ښه تاسو ګورئ ټیک شو او دا چې کوم موږ دا ټول موږ سره ټایم لاین دی که دا لږ موږ دې خوا راولو نو دا به صرف موږ ته دونه انیمیشن شو کوي ټیک ده یو قسم کې لوپ کې روان دی ټیک ده نو دا وګورئ دلته 0 دی ویلیو د هر څه دلته میکسیمم دی ویزیبیلیټي او روټیشن او هر څه میکسیمم دی او دلته بیا دا 0 شي ټیک شو اوس که دلته موږ ورسره یو بل شی راولو یو بل آبجیکټ راولو دا یو چې کوم فوټبال دی ټیک شو نو هغه موږ راوستی شو هغه به دلته راولو داسې ټیک ده او هغه زه وایم چې دې سره دا کار وکړو چې یاره دا خو دا ایمیج ډېر غټ دی دا به لږ زه ورکوټی کړم او به څنګه وکړم ټرانسفارم ته راشئ او ټرانسفارم کې چې دی که نه د دې به زه سکیل
ورکوټه کوم ټیک شو او دا به زه کېدم دلته تقریبا ټیک شو دلته به کوم او اوس چې دی کنه اوپس سوري دا به زه چې دی دا خپل پوینټر به دی خو راولم نو اوس چې زه کوم انیمیشن لګوم هغه به اتوماتیکلی هغه د دې ځای نه شروع کیږي د 0 سیکنډ نه شروع کیږي نو ټیک ده اوس یو قسم کې زه هغه فوټبال چې دی هغه ما د لیفت ساید نه شروع کوم دا دویم فوټبال زه د رائټ ساید نه شروع کوم نو په دې راځي چې انیمیشن ولګو او ما هغه شانتې پوزیشن باندې وکړئ تاسو دا ټاګل کوي سکیل باندې وکړئ روټیشن او اوپاسټي وکړئ ټیک ده ها نو دا بدلته چې دی کنه زه کومه پوزیشن دا ټیک دی او نور هر څوم دغه زما په خیال دغه شان ټیک دي صرف یو اوپاسټي چې دی کنه هغه بدلته 0 کوم او دا اوس به د چلو چې دا به خپل پوینټر به موږ دی خو راولو او دا چې شی چې کوم دی د دې زه اوپاسټي 100 کوم او د دې به زه پوزیشن چې دی دا به دی خو کوم او د دې سکیل به هم زه لږ غټ کوم ځکه دا ایمیج الریډي موږ سره ډېر غټ و نو دا به زه 100 ته نه بوځم دا به زه لږ غونته کې غټ کوم دونه به ټیکي زما په خیال چې هغه فوټبال په شانتي ښکاري دونه تقریبا نو دونه به ټیکي ټیک ده ها او دلته به روټیشن او هغه شانتي 360 ډیګري مطلب چې 1 فل روټیشن به زه کوم ٹھیک ده او اوس چې 2 سیکنډز ته لاړ شو نو 2 سیکنډز کې دا شی زه بالکل دی خوا راوستل غواړم نو په پوزیشن باندې به راشو او پوزیشن به نور هم موږ دی خوا ډریګ کو او سکیل به چې دی دلته زه 0 کوم روټیشن به د دې 2 شي دلته او اوپاسټي به بیا 0 شي ٹھیک شو نو اوس چې موږ دا کوو انیمیشن به تاسو سره داسې راځي ټیک ده ٹھیک شو نو داسې غونته کې دا شی راغو تاسو سره ښه اوس یو فاینل شی دی پکې چې ما چې کله وختي په د ریزولوشن خبره کوله هغه تاسو دلته نه هم چینج کولی شئ چې آټو باندې کوي یا په فل باندې کوي هاف باندې کوي تھرد یا کوارټر یا سمثینګ ټیک شو هغه تاسو کولی شئ د دلته نه هم زما په خیال کې تاسو سره پی سي د دونه تکړه سپیک نه نو تاسو په تھرد یا په هاف یا په کوارټر ساتلی شئ ټیک ده او یا په آټو باندې کوي نو هغه اتوماتیکلی تاسو سره هغه ایډجسټ کړي هغه شی ٹھیک ده نو زما په خیال چې امید کوم چې تاسو به دا ویډیو به تاسو ته خوښ شوی وي او په ان شاء الله په راتلونکي ویډیوز کې موږ نور ډیټیلز به ګورو او که چینل هم نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ کمنټ وکړئ لاندې او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو اوکې الله پامان